أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ډیر ویورز تاسو ټولو ته زه په خپل چینل کې خوشامدید وایم ډیر ویورز مونږ شروع کړو د کلاس 7 ساينس په دې سلسله کې مونږ رسیدلو یونټ نمبر 10 ته اوس به مونږ وایو هیټ اینڈ ټمپریچر چې هیټ اینڈ ټمپریچر څه ته وایي ټوټل باس د ټمپریچر او د هیټ په باره کې دی اولنۍ حصه کې ټمپریچر دی او بیا دویمه حصه کې زموږ سره هیټ دا ډسکس شوی دی In your previous class په مخکینی کلاس کې مونږه ویلو you have learned some basics information about kinetic theory of particle kinetic theory of particle په باره کې مونږ ویلو چې میټر چې کوم دی دا په وړو ذراتو مشتمل واقع ته اټم وایي بیا چې اټمز کله رايوځای شي د مالیکول سازي د میټر درې فارمز دي one is a solid liquid gas بیا موږ دا خبره کړو چې د کاینټیک مالیکولر تیوري مطابق سالډ چې کوم دی د صرف او صرف وایبریشن کولی شي په خپل ځای باندې او د یو ځای نه بل ځای ته نشي تللی په لیکویډ او ګیسز کې چې کوم ذرات هغه د یو بل نه انتهایی لري او هغه د یو ځای نه بل ځای ته تللی شي بیا موږ دا ویلو چې کاینټیک انرژي چې کوم دی دا د څه د وجې نه ډیو ټو دیئر موشن د پارټیکل د موشن د وجې نه چې کومه انرژي په یو باډی کې نو هغې ته کاینټیک انرژي وایي نیکسټ مونږ ویلو چې د دې نه علاوه د کاینټیک انرژي نه علاوه په څه څیزونو کې پوټینشل انرژي هم وي پوټینشل انرژي هغه انرژي ده چې هغه زموږ سره د پوزیشن د وجې نه نو وی نو مونږ ته پته ده د پارټیکل چې پارټیکل هیو کاینټیک انرژي په دې کې کاینټیک انرژي ډیو ټو دیئر موشن د څه د وجې نه د حرکت د وجې نه ان پوټینشل انرژي او پوټینشل انرژي ډیو ټو اټریکشن بټوین دیم د اټریکشن د وجې نه یا د پوزیشن د وجې نه زموږ سره بلې انرژي په پارټیکلز کې او هغې نوم دی پوټینشل انرژي particle in gases have greater kinetic energy as compared to liquid and solids په gases کې او په liquid کې زموږ سره kinetic energy سیوای ځکه چې particle د یو بل نه لري particle in solid have smallest kinetic energy چې کوم particles دي د solid په هغې کې زموږ سره انرژي kinetic energy کم وي ځکه چې په هغې کې ذرات یو بل ته نږدې the total kinetic energy and potential energy of all the particle in a substance is called thermal energy په یو ذره کې پوټینشل انرژي څومره ده او کاینټیک انرژي څومره ده دا ټوله چې راځي یو ځای کې د دې نه کمه انرژي سازیږي ترمل انرژي سازیږي بیا نیکسټ وایو ټمپریچر څه ته وایي ډاکټر ټیل یو دیٹ یور باډي ټمپریچر از 100 ډیګري فارنهایټ افټر ریډینګ ترمامیټر ډاکټر تاسو ته دا وایي چې ستاسو ټمپریچر چې دی نو هغه 100 ډیګري فارنهایټ دی کله چې هغه یې په چیک کړي په ترمامیټر باندې یو نو تاسو ته پته ده دیټ واټ فریزي ایټ 0 ډیګري سی اینڈ بوایل ایټ 100 ډیګري سی موږ ته پته ده چې اوبه فریز کیږي واوره کیږي په 0 ډیګري سی او ولې کی او خټ کیږي په 100 ډیګري سی ډیورینګ ویټر د یخنۍ په موسم کې ټمپریچر اف اسلام آباد فال بیلو 0 ډیګري سی د اسلام آباد چې کومه ټمپریچر دی هغه په یخنۍ کې 0 ډیګري سی پورې راولېږي ټمپریچر اف لیب از 320 کې ای ټي سی دا خبرې مو موږ اورېدلې then what is mean by the term temperature the temperature مطلب څه دی temperature څه شی دی temperature is the measure of how hot or cold a body is یو باډي څومره ګرمه ده څومره یخه ده د دې لپاره چې کومه ټکي موږ استعمالو د ټمپریچر دی یا که تاسو نور ویلی شئ further explanation کوي نو temperature of a body is measure of average kinetic energy of the its particle په یو باډۍ کې چې کومه پارټیکلز دي د هغې چې کومه کاینټیک انرژي ده د دغې ایوریج ته موږ څه وایو ټمپریچر وایو ټمپریچر از میئر یوزینګ ترمامیټر ټمپریچر چې کومه دی دا موږ ناپ کوو په څه باندې په ترمامیټر باندې د ایس آی یونټ اف ټمپریچر از کیلوین د ټمپریچر چې کومه سیسټم انټرنیشنل کې یونټ دی هغه څه شی دی کیلوین دی دا کیلوین اصل کې یو پیمانه ده ادر فیمس یونټ آر ډیګري سینټیګریډ هم د دې یونټ سی ډیګري فارنهایټ هم دي یونټ اف ټمپریچر کیلوین از موستلی یوز فار ساینټیفیک کیلکولیشن دا کیلوین پکې ډیر استعمالیږي وال ډیګري فارنهایټ از یوزولي فار کلینیکل پرپس دا فارنهایټ چې کومه دی دا زیات تر استعمالیږي د کلینیکل پرپس لپاره ډاکټران استعمالوي and degree centigrade is used for normal daily life temperature for weather او زیاتره د موسم چې کوم حالات دی هغه مونږ په ډیګري کې وایو
ټمپریچر سکیلز وایو. ټمپریچر چې دی دا په دریو پیمانو ناپ کیږي: کیلون سکیل، سلسیس سکیل او فارنهایټ سکیل. فارمیشن اف سکیل ته وګورئ. فارمیشن اف سکیل څنګه کیږي؟ دا سکیل څنګه سازوي؟ ټو فارم ا ټمپریچر سکیل ټو پکس ار ریفرنس پوینټ ار مارکډ. په دې باندې دوه چې کوم دي ریفرنس پوینټونه چې دی هغه په دې باندې ولګئ: لوور ریفرنس پوینټ اینڈ اپر ریفرنس پوینټ. دې ډایګرام ته وګورئ. دوه دی دا دی. یو لوور ریفرنس پوینټ دی، هغه د فریزینګ پوینټ اف واټر مطابق وي. اپر بوایلینګ پوینټ ریفرنس پوینټ هغه د بوایلینګ پوینټ اف واټر مطابق وي. او د دې پر مینس کې زموږ سره دا چې دی د ایکول ډیویژنز دي. نو اوس دلته دوباره وګورئ فارمیشن اف سکیل. ټو فارم ا ټمپریچر سکیل چې کله موږ یو ټمپریچر سکیل سازو، ټو پکس اور ریفرنس پوینټس ار مارکډ. نو په دې باندې دوه ریفرنس پوینټونه موږ کېدو. ریفرنس پوینټ چې د چا مطابق د داګ دی: لوور ریفرنس پوینټ اینڈ اپر ریفرنس پوینټ. freezing point of water, freezing point of water, melting point of ice is taken as lower reference point, while boiling point of water is taken as upper reference point. دو reference point په دې باندې یو upper هغه د boiling سره چې دی نو هغې مطابق کېږي، او lower چې کومه دی هغه د melting مطابق کېږي. gap between these reference point and scale is divided into division of equal lengths. دا further چې کومه حصه ده د په equal حصو کې تقسیم کی. number of division is equal to difference between upper and lower difference point value. دا چې کومه division دی دا برابري د difference د څه د difference د upper او د lower reference point په منځ کې چې کومه value د دې برابري. راځو دا سکیلونه لږ په ډیټیل وایو. ها دې ځای کې لږ تاسو ګورئ دی ورکړلی. دا چې کومه پوینټ دی دلته ډسکس کړی. نمبر اف ډیویژن از ایکول ټو اپر ریفرنس پوینټ، دا بره چې کومه دی، ماینس لوور ریفرنس پوینټ. نو بره نه به دا ماینس کې، نو دې په منځ کې چې څومره ډیفرنس راغی نو هغومره به ډیویژن دلته لګېدلی. اولنی چې کومه سکیل دی هغې ته وایي کیلون سکیل. په دې کې فریزینګ پوینټ د واټر 273 کې دی او بوایلینګ پوینټ یې 373، یعنی لوور ریفرنس پوینټ پکې 273 دی او اپر ریفرنس پوینټ پکې 373 کې دی. نو اوس د 373 نه 273 تاسو ماینس کړئ، نو ګوره هغه ډیویژن فرق به راوځي. څو به وي؟ 100 ایکول ډیویژن به وي د دې په منځ کې. راځو سیلسیل سکیل ته. دا ډېر عام استعمالیږي د دغه د ویدر لپاره دا ډېر استعمالیږي. په دې باندې فریزینګ پوینټ 0 ډیګري سي دی او بوایلینګ پوینټ په 100 ډیګري سي دی. نو اوس 100 نه 0 نو د دې په منځ کې 100 ډیویژن شو. Next, so a change of 1 Kelvin is the same as change of 1 degree centigrade. کله چې په کلوین کې 1 ډیګري چینج راشي نو هغه په سنټیګریډ کې هم د 1 ډیګري برابر دی، ځکه چې هلته هم 100 ایکول ډیویژن یو دلته هم ایکول ډیویژن دی. راځو د بل سکیل ته، فارنهایټ سکیل ته. په دې کې فریزینګ پوینټ 32 ډیګري فارنهایټ دی او بوایلینګ پکې 212 دی. اوس دا اپر شو دا لوور شو، دې نه چې ماینس کړي نو 180 پکې راځي. اوس په دې کې 1 ډیګري د کیلوین او د سنټیګریډ نه دی برابر، نو د دې لپاره کنورژن به کوو د دې یونټس. کنورژن اف ټمپریچر بټوین ډیفرنٹ سکیل. د سیلسیس نه موږ کیلوین ته هم اړولی شو او د سیلسیس نه فارنهایټ ته هم اړولی شو. نو چې کله موږ ټمپریچر د سیلسیس نه اړو څه ته کیلوین، د هغې لپاره دا فارموله ده T into K is equal to T into C plus 273. دا د چا فارموله ده؟ کله چې موږ د سیلسیس نه اړو څه کیلوین ته، او کله چې د سیلسیس نه فارنهایټ ته اړو نو بیا به چل کوو T into F is equal to 1.8 T into C plus 32. اوس په دې کې د T او K، اوس په دې موږ یو مثال کوو تاسو پوه شئ. T into K دا چې دی ټمپریچر دی څه په کیلوین سکیل، او T into C دا ټمپریچر دی په سیلسیس سکیل، او د هغې سره بیا 273 جمع کوو. په دې بل کې زموږ سره T into F دا ټمپریچر دی په فارنهایټ او 1.8 T into C دا ټمپریچر دی په څه باندې په سیلسیس سکیل. راځئ چې یو اگزامپل پې وکړو. ټمپریچر وایي د یو عام کس چې دی هغه 37 ډیګري سي دی، نو وایي دا په څه کې په سنټیګریډ کې، نو دا کیلوین ته واړوئ او بیا فارنهایټ ته واړوئ. نو چې کله مونږ یو څیز چې کله مونږ سنټیګریډ اړو څه ته کیلوین ته
او بیا یې فارنهایټ ته، نو هغې لپاره به دا 2 فارمولې استعمالو. کومه اولنې چې کله مونږ اړوو سطح کلوین ته، نو T into K plus is equal to T into C plus 273. putting the value، نو ګورئ دلته ټمپریچر په سنټیګریډ څو دی، نو 37 دی. دلته 37 دی که نه، او 273 د فارمولې خپل شو، نو T 37 چې 273 ورسره کړي 310 کې چې دی دا ټمپریچر شو په کلوین باندې. اوس دا که چېرته مونږ اړوو سطح فارنهایټ ته، نو بیا فارموله څه ده؟ T into F is equal to 1.8 T into C plus 32. اوس به دلته T into د C په ځای څه ولګوو؟ 37. نو څه به شي زموږ سره؟ 1.8 into 37. نو چې کله د دې سره دا ورسره کړي، نو دا به 66.6 شي، بیا ورسره 32 جمع کوي، نو دې نه به 18.6 ډګري فارنهایټ. د دې مطلب دا شو چې 37 ډګري سي په کلوین کې دې نه 310 برابري، او په فارنهایټ کې دا 18.6 ډګري فارنهایټ برابري. دا مختلف پیمانې ورکړي، یو یې زموږ سره کلوین ورکړی دی، د دې نه علاوه سیلسیس یې ورکړی، بل یې فارنهایټ ورکړی. اوس موږ لږ بحث کوو په هیټ باندې. هیټ څه شی دی؟ دا یو فارم دی د انرژۍ چې دا فلو کېږي، دا ځي د هاټر باډۍ نه کولر باډۍ ته، د ګرم سیز نه ځي یخ سیز ته. As at the start of this chapter، دې چپټر په اول کې we discussed that when a water in a pot is heated، کله چې په یو لوښي کې اوبه ګرمې کړی شي، its temperature rise due to increase in kinetic energy of the water particle. نو دې ټمپریچر سیوا کېږي. ولې سیوا کېږي؟ ځکه چې دغه چې کومه پارټیکل دی د هغوی کاینټیک انرژي سیوا شي. It means that when temperature of a body increase، کله چې د یو باډۍ ټمپریچر انکریز کېږي، then it absorb heat، نو د دې دا باډۍ څه چلو کړي؟ دا هیټ ابزارب کړي. and when it temperature fall، او کله چې د یو باډۍ ټمپریچر فال کېږي، نو د دې په ریزلټ کې دی هیټ لاس کوي. A body at higher temperature will have greater amount of heat and vice versa. که چېرته یو باډۍ کې ټمپریچر ډېر هاي، نو دې مطلب دا دی چې دې کې هیټ هاي دی، او که چېرته یو باډۍ ټمپریچر کم دی، مطلب دې کې هیټ کم دی. د کول واټر ورکړلی، په دې کې د مالیکیول یو بل ته نږدې دي. په وارم واټر کې لږ زموږ سره د یو بل نه لرې لاړو، په دې بل کې بیخي لرې لاړه. ښه شوه؟ دلته یې ورکړي چې heat will flow faster between objects which have great difference. اوس یو A سیز دی او بل B سیز دی. اوس دا انتهایی زیات ګرم دی، دا لږ ګرم دی، نو د دې سایډ نه به وایي دا ځي په تیزۍ سره په نسبت د هغه سي چې دا دوه سیزونه دي، دا لږ چې دی معمولي یخ دی، دا معمولي چې دی ګرم دی، او دا ډېر ګرم دی، دا ډېر یخ دی، نو دلته به زر ځي دا هیټ. بیا نیکسټ وایي چې amount of heat in a body also depend upon amount of matter in it. د هیټ چې کومه مقدار دی دا ډیپینډ کوي په اماونټ د میټر، په دې سیز کې ماده څومره ده. ایچ پارټیکل اف د باډي ابزارب هیټ، هر یو چې کومه پارټیکل دی هغه هیټ ابزارب کوي. هارټ کیپ half cup of hot tea is half the amount of heat in a full cup. لکه د دې مطلب څه شو؟ دا یو فل کپ دی. اوس د فار ایگزامپل دی 40 ډګري سی ټمپریچر دی، دا خو د دې ټولو مونږ دلته ناپ کو، که دا نیم کوي نو بیا به د دې 20 ډګري سی شي. Next، if two bodies at different temperature are touched to each other، که چېرته دوو ټمپریچر والا باډیانې چې دی یو بل ټچ کړي، لکه فار ایگزامپل زموږ سره د دې مثال زه دلته وایم، یو چې فار ایگزامپل ستا سره یخ شوده دي، او بل چې دی زموږ سره ګرم چای دی، ګرم کافي ده. اوس چې کله دا دواړه په کنټیکټ کې راشي، نو دا هاټ چې کومه کافي ده د دې نه به هیټ څه کېږي؟ لاس کېږي، او دا کوډ به ابزار کوي، نو د دې یو چې کومه ټمپریچر دی هغه سیوا کېږي، او دا بل کمیږي، او اخر به دا راشي یو پوینټ، او دغه ته وایي ایکویلیبریم پوینټ. نو په دې کې دا زموږ سره دغه خبره ډسکشن کړله، او چې کله دا یو بل ته متوازي راشي، مطلب د دواړو ټمپریچر یو شانتي، نو دې ته ترمل ایکویلیبریم وایي. د انرژۍ چې کومه یونټ دی هغه جول دی، او یاد ساتئ دا چا ډسکس کړی؟ نو دا یو انګلیش فزیسټ دی، د هغې نوم دی جیمز پریسکوټ. جول دا یو ساینټسټ دی، د انرژي یونټ د دې په نوم باندې چې دی نو هغه ښودلی شوی دی. نیکسټ مونږ وایو ترمل ایکسپینشن. ترمل ایکسپینشن څه ته وایي؟ چې کله یو سبسټانس مونږ ګرم کړو، د هغې په لینث کې، د هغې په ایریا کې، د والیوم کې، د هغې په شکل کې، د هغې په ډینسټي کې چینج راشي، دې ته وایي ترمل ایکسپینشن. اکثر به تاسو لیدلی دی چې کوم ځای کې پولې نه وي، په پولونو کې داسې ګیپ یې پرېښی. دا ګیپ یې ولې پرېښی؟ ځکه چې دا سالډ چې کومه مالیکیول دي د ګرمۍ کې دا لږ معمولي څه کېږي؟ غځېږي. دې عمل ته څه وایي؟ ترمل ایکسپینشن وایي. All three states of matter, solid, liquid and gas, expand on heating and contract alcoholic.
څومره درې واړه سټیټونه چې کوم دي سالډ شو لیکوډ شو ګیس شو نو دا ایکسپینډ کیږي په هیټ منی او کنټریکټ کیږي په کولینګ منی thermal expansion is different for different states solid liquid or gas خو دا مختلف کېدای شي of the same substance usually gas is expand more than liquid and liquid expand more than solid د زیات چې کوم ایکسپینډیشن دی هغه په چا کې کی هغه زموږ سره په ګیس کې کی بیا په لیکوډ کې او بیا په solid کې کی thermal expansion in solid in solid particle vibrate about their mean position but do not leave their position یا ساتي په solid کې ذرات vibration خو کوي خو خپل ځای نه پریږدي when solid substance is heated its particle gain heat energy کله چې یو ګرم سیز مونږ سکو سوري یو سالډ سیز مونږ سکو هغه ګرم کو نو د دې چې څومره پارټیکل دي نو هغه انرژي سکی هغه حاصله کی او په دې کې زموږ سره وایبریشنل کاینیټیک انرژي راشي او دا پکې سیوام شي and they vibrate with greater amplitude او د دې amplitude ډیر سیوا شي therefore gap between the neighboring atom increase and hence increase size of the substance and is how solid expand on heating اوس دلته غوا کېږي فار ایگزامپل دلته سو دا زموږ سره سالډ پارټیکل اوس دې لته هیټ ورکو نو دې څه چل کوي دا چې کومه سپیس دی دا ډکول غواړي نو دا به دې سایډ ته دا به دې سایډ ته دا به دې سایډ ته پوهېږې دا دی د دې نه دا به چې وغځېږي نو د مخکې دومره و اوس دومره شو this process is called what thermal expansion if hot solid is placed in air که چېرته یو ګرم سیز چې دی ګرم سالډ سیز مونږ په هوا کې کیدو عام چې دی کولاوی پرېږدو it will lose heat نو دا به هیټ پرېږدي its to surrounding غیر چاپېره vibrational kinetic energy of particle and amplitude of solid will decrease په قلاره به د دې چې کومه ټمپریچر دی هغه کمیږي particle will come close to each other and hence solid will contract solid تاسو اکثر لیدئ انګران نه انګران هغه چې کله یو څیز غځئ هیټ ولا ورکړي نو هغه بیا وغځي او کله چې واپس راوړي بیا یخ کړي نو یخ څیز بیا نه غځېږي thermal expansion په فلویډ کې هم کیږي in fluids liquid and gases the particle are at large distance from each other than the particle in solid د solid په نسبت دلته را ذرات د یو بل نه لري when fluid is heated کله چې fluid مونږ هیټ کو it particle start moving with greater kinetic energy نو د دې چې کومه ذرات دي هغه انتهایی په تیز سپیډ سره څه کوي حرکت کوي push each other and hence it expand دا وګوره دا یو بل ته نږدې دی او چې کله هیټ ولا ورکړي نو د یو بل نه لرې لاړ شي similarly when the hot liquid is placed in air then liquid will lose heat to its surrounding اوس چې کله ته یو هارډ لیکوډ کېږي په یو کولاو ځای کې نو بیا هم د دې نه چې کومه هیټ دی هغه لاس کېږي او دا واپس خپل ځای ته راځي vibrational kinetic energy and amplitude of particle of liquid will decrease and it will contract واپس په دا راغونډ شي effects of thermal expansion and contraction with their application in our daily life د دې زموږ په ژوند کې ډېر استعمالات دي وایو یو نو د دې thermal expansion ډېر استعمالات دي اول استعمال یې دا دی چې په دې ترمامیټر کې دننه پاره وي مرکري ورته وایي نو کله چې یو کس دا ترمامیټر په خوله یا ترخ کې کېږدي نو دغه پاره چې دی دا ایکسپینډ شي نو موږ ته ټمپریچر پته ولګي او کله چې دا زموږ سره دې سایډ ته دا زموږ سره فارنهایټ یې ورکړی دی یو سایډ ته بل ته ډیګري په دې کې دا داسې ایکسپینډ شي نو د دې په ریزلټ کې موږ ټمپریچر معلوم کړو د دې نه علاوه دا چې کومه ترمل ایکسپینشن دی د دې استعمال بل په دې لکه دا یو لوښی دی صحیح شو د دې دا سر ډېر انتهایي سخت دی دا په ګرمو اوبو کې لږ ټایم لګېږي نو دا په اسانه کولاو شي دی بل استعمال شو په دې ریلوې چې کومه ټریک چې ریلوې چې کومه پټلۍ په دې کې دا ګیپ وي نو دا د څه د وجې نه پرېږدي د ترمل ایکسپینشن د وجې نه پرېږدي دغه شان دي په دې پولونو کې چې کومه ګیپ وي دا هم د څه لپاره پرېږدي دا هم د دې ایکسپینشن لپاره پرېږدي ترانسفر اف هیټ په یو ځای نه بل ځای ته څنګه ترانسفر کیږي نو هیټ په دریو طریقو ترانسفر کیږي یو په کنډکشن بل کنویکشن او بل په ریډیشن نو راځي کنډکشن وایو کنډکشن دا څه شی دی دا یو داسې طریقه ده د هیټ د ترانسفر کېدو چې په دې کې د یو هارډ باډۍ نه هیټ ترانسفر کیږي کول باډۍ ته by the vibration of particle لکه فار ایگزامپل ګورئ دا زموږ سره یو لو ټمپریچر ایریا ده او دلته زموږ سره یو های ټمپریچر ایریا ده اوس دې سایډ ته چې دی دا اور لګولی نو په دې کې به څه چل کېږي دلته زموږ سره هارډ پارټیکل دي هغه به وایبریشن کوي یو به وایبریشن وکړي هغه به چې دی نو کولیجن وکړي
کولیجن به وکړي انرژي به بل له ورکړي بیا به کولیجن وکړي یا به بل له ورکړي دغه شان ورو ورو به دا ځي قلاره او اخر به کوم ځای ته راورسېږي د کولډ پارټیکل دی ایریا ته. نو کله چې زموږ سره یو هارډ باډی نه ګرم باډی ته ډایرکټ چې دی د ډایرکټ کنټیکټ په وجه د ذراتو د کنټیکټ د وجې نه چې دی نو زموږ سره هیټ ټرانسفر کېږي د های ټمپریچر ایریا نه لو ټمپریچر ایریا ته. نو دې ته موږ څه وایو دس از کالډ وټ دس از کالډ کنډکشن. دلته یو پیدا هم لیکل چې اکثر به تاسو لوښي لیدلي چې هغه د میټل نه سازي خو د هغوی لاس کې چې کومه دی هغه د څه نه سازي د پلاستیک نه ځکه چې پلاستیک چې دی نو دا انسولیټر دی او دا بل چې کومه دی زموږ سره کنډکټر دی. په دې ځای کې دا ډسکشن کړی دی. نو دلته په دې کې کنډکشن کېږي خو بیا په دې پلاستیک کې دا نه کېږي. نو دې پیدا دا شو چې د انسان لاس د سوځېدو نه بیا بچي. دویم چې کومه دی یا ساتئ دلته بل پیدا ورکړله چې د دې دغه دا چې کومه وزرې د مرغو دا کومه بڼي نو دا د انسولیټر کار کوي. دا هیټ بار ته نه الاو کوي. نو چې نه الاو کوي نو دا مرغۍ چې دی نو دا په یخنۍ کې ګرمې پاتې شي. کنویکشن څه ته وایي؟ کنویکشن دې ته وایي چې فار اګزامپل دا یو لوښی دی دلته په دې کې اوبه دي صحیح شوه. نو چې کله زموږ سره دلته اوبه دي دې له موږ څه ورکوو هیټ ورکوو. نو په دې کې داسې کار کېږي چې اول چې کومه دی زموږ سره لاندې چې کومه د اوبو مالیکول دی هغه څه وکړي هغه انرژي ګین کړي. چې کله انرژي ګین کړي نو هغه بر سایډ ته لاړ شي او چې کومه بره دلته زموږ سره کولي یخ مالیکول هغه کته لاړ شي. نو کله چې په یو ځګي کې زموږ سره څه چل وشي ګرم مالیکول بره لاړ شي او یخ کته لاړ شي داسې قسمه مومنټ ته موږ څه وایو کنویکشن. اکثر په دې کمرو کې د روشندانونو لګولي د دې لپاره چې د کمرې نه ګرمه هوا بهر ته راوځي او یخه دننه لاړ شي. نو transfer of heat by actual movement of molecule from hot place to cold place is known as a convection. ښه د دې پیدا دا ورکړله چې دا کوم مرغۍ دي نو دا اکثر داسې کار کوي چې په دې اوړي کې داسې کار کوي چې د ځمکې لاندې چې کومه خوا او شا ده نو هلته هوا څه هغه ګرمه بره یخی. نو دا ګرمه هوا چې دی دا بیا بره خیږي. نو چې بل کله بره خیږي نو دا مرغۍ په دغه پلو کې روانې شي نو دوی بغیر د وزرو وهلو نه څه چل کوي خپل ټارګېټ ته ځان رسوي. نو دا پیدا دیو ته بل ریډیشن دی. ریډیشن دې ته وایي چې فار اګزامپل د انور نه موږ ته رڼا راځي نو نه موږ د انور ته نږدې یو او نه چې دی نو زموږ سره داسې کار کېږي چې هارډ مالیکول دلته راځي او یخ دغلته ځي دغه سیسټم پکې نه دی. بلکې چې کله د ټرانسفر وشي د څه د هیټ د یو هارډ پلیس نه کول پلیس ته بغیر د څه واسطې نه نو داسې قسمه ټرانسفر ته موږ څه وایو دس از کالډ ریډیشن. په دې مینس کې څه واسطه نه یو تا ته ډایرکټ چې دی کرنټ راورسېږي هیټ راورسېږي نو دې ته څه وایي دس از کالډ ریډیشن. ریډیو ویوز چې کومه دي آی آر ویوز چې دي ویزیبل لایټ والا چې کومه ویوز دي الټرا وایلټ ریز ایکس ریز دغه شانې ګاما ریز دا ټول چې کومه دی دا زموږ سره د ریډیشن دا پرنسپل فالو کوي. نو درې طریقې شوي کنډکشن شو ډایرکټ باډي کنټیکټ کنویکشن هارډ مالیکول اپ او دغه شانې کول مالیکول ډاون او په دې بل کې زموږ سره خو دغه کې مومنټ کېږي لکه یو ګوره اکچوال مومنټ کېږي او کولډ چې کومه دي هغه کته را روان شي او هغه ګرم بره روان شي. په دې کې زموږ سره څه واسطه په مین کې نشته ډایرکټ چې دی هیټ ټرانسفر کېږي. ترمل انسولیشن فار کنسټرکټینګ بلډینګ اکثر داسې بلډینګ چې هغه ګرمیږي نو د هغې لپاره موږ څه شل کولی شو اولنې هغې لپاره سیلینګ کوئ جپس د هغې نه لاندې لګوئ نو هغه د انسولیټر کار کوي نو د بره چې کومه هیټ یې هغه به کته نه پرېږدي. by laying down reflector or shining silver surface on the top of the roof یا بره چې دی په دې چتونو باندې چې دی چونه ولګي نو چونې د وجې نه څه شل کېږي ریفلیکشن کېږي. نو چې ریفلیکشن کېږي نو بیا به کته هیټ نه راپاس کېږي. thickness of the wall دیوارونه یې پیړ پکار چې هیټ یې ټرانسمیټ نشي. insulating panel وسې خلک استعمالوي in front of wall like the false ceiling methodology. insulating panel دا پکې یو قسمه شیشې دي چې هغه څه کوي دننه هیټ نه پاس کوي. ډبل ګلیز وینډو indoor are installed to reduce the heat transmission. ډبل ګلیز وینډو یعنی دوه وینډوز او دغه شانې دروازې استعمال شي نو دننه هیټ بیا نه ټرانسفر کېږي. راځو exercise site ته. Joule is the symbol per unit joule. It is the unit of joule د څه یونټ دی دلته مونږ باروي دې ځای کې SI یونټ
اپ انرجي از جول، نو هیټ یو قسمه انرجي ده، نو د هیټ یونټ څه شی دی؟ جول دی. If your classroom temperature is 27 degrees C, what is its value in Kelvin scale? نو ګورئ مونږ چې کله بدلوله څه شی بدلول سنټیګریډ به بدلاوه کیلون ته، نو د هغې لپاره دا فارموله مونږ استعمالوله چې کله سنټیګریډ بدلاوه څه ته؟ کیلون ته. نو څه به م لیکو؟ دلته به مونږ څه چل وکړو؟ ګورئ ټي کې دلته 37 دی، نو دې په ځای به 27 ولیکو. 27 پلس 273 چې کله 273 سره مونږ څه ولګو؟ 27 جمع کړو، نو دې نه به راشي زمونږ سره نو 273 جمع 27 د دې نه به راشي 300 کې. نو دلته دا 300 کې شو. Which of the following is the best conductor? Wood, water, metal, plastic. Metal. Which temperature of the following is representing melting point of ice? نو زموږ سره melting point د ice څه شی دی؟ 273 کې. Next, mercury thermometer is used to measure temperature of a body. Which process is used in it? thermal expansion. mercury چې دی هغه پیلاویږي که نه. او next, which of the following is the worst conductor? Air, wood, metal. هوا. Conduction of heat best take place in solid material. They trap air like per wool and sawdust are heat insulator. The heat transfer that occur due to density difference in fluid is called څه د وجې نه کېږي؟ convection د وجې نه. Huge amount of heat is being generated at sun. This heat reaches from sun to earth by radiation only. Heat and temperature are two same things. انرژي دی خو دا اصل کې دا یو فارم اف انرژي ده او دا کولنس خو د دې د لاسه ټمپریچر بالکل ټیک دی. only radiation can pass through vacuum. صحیح خبره ده. and heating solid expand more than liquid ډیر expand کیږي. at hot end of a metal rod it particle vibrate past بالکل ټیک دی. a double glass window heat can flow from room to outside but heat cannot enter from outside to room. بالکل. دې نه پس به انشاءالله یونټ نمبر 11 وایو ټیکنالوجي ان ایوری ډے لایف. thanks for watching. والسلام.